السلام عليكم. وعليكم السلام بيجان خير. مرغري څنګه خير؟ الحمد لله خيريت دي. الحمد لله. من خو ستاسو دی دکان ته ویزیټ وکړم. ماشاءالله ډیر ښهسته دکان هم دی او دې کې ستاسو سپیر پارت ملاویږي. دې کې ستاسو کم آیټم ملاویږي د موټرو د غټو گاډو لپاره. نو هغه مینوالو ته لږ انټروډکشن یې وکړئ. مینوالو ته لږ وښایئ. موږ سره خو جی د جافانۍ چې کومې کورولې دي اگزیو شوه، فلډر شولو، 2010 کرولا شوله، دا سامان موږ سره ملاویږي. صحیح ده جی. اوس دا چې کوم دي کنه دا د کومو موټرو لپاره استعمالېږي؟ دا چین مه کرولې ده، انډس دا چین مه کرولې، جاپانۍ ته هم لګېږي او پاکستانۍ کې هم راځي. صحیح ده جی. دا چې کوم دی دا 2010 کرولې والا ده، 2010 نه والا 2018 کرولې پورې. صحیح. چې کوم دی دا ویډ زون ماډل ده، دا 88 کرولې والا ده. صحیح. ټیک شو جی. دا چې کوم دی د هایس والا دی، پلین کوچ هایس والا، دا کم غټ گاڑی چي دا؟ او دا جی دا غټ گاڑی کوم دی؟ صحیح. او دا پلین کوچ والا دا چې کوم دی ریو دا؟ ریو مرګری دا سامان ستاسو د کوم ځای نه راځي؟ دا خو جی مختلف ځایونه راځي، جاپان نه راځي، دوبۍ نه راځي، ملیشیا نه راځي. لکه مین ځای چې کوم دی دی جاپان دی، دا مین زید دی جاپان دی، جاپان راځي. او بیا چې کوم دی دی ملکونو باندې تقسیمېږي، دوبۍ ته مال ځي، د ملیشیا ته ځي، سنگاپور ته ځي. بیا زمونږ چې کوم دی دلته په اسلام آباد کې چې کوم برانچ دی د ډرای پورټ، دا هلته هم راځي. لکه ډرای پورټ کې دا کلیر شي کشتم نه، بیا د هغې نه پس کچا سټاپ ته راځي، نو د هغه ځای نه چې کوم دی په دې مالونو باندې بوري کېږي، او دا مالونه دوکانداران چې کوم دی د خوړه دا کوي. صحیح ده جی. زیات تر مال ستاسو اوس په دې کې د کم ملک لپاره راغلی امپورټ شوی؟ یوه دې کې زیات مال چې کوم دی، بس دې کې لکه زیات مال جاپان، جاپان امپورټ شوی دی. جاپان امپورټ شوی. صحیح. خو مسله دا ده چې لکه زموږ په دې مالونو باندې اوس ډیوټي ډېر زیات راځي، پوه شوې؟ په دې باندې چې کوم دی ډیوټي ډېر زیات راځي، نو بس مسله دا ده چې اوس خلک چې کوم دی کاروبار، زیات خلکو کاروبار چې کوم دی پاکستان کې شوبې نه، خلک کاروبار دغه کړلو پرې خوستلو، اوس څوک دوبۍ ته لاړه، څوک ملیشیا ته لاړه، نو دغه مسله ده. صحیح ده جی. او پرایسونه ستاسو څنګه دي؟ نو پرایسونه خو مختلف پرایسونه دي، دې کې چې کوم دی د 10,000 نه والا ته 18,000 روپو پورې دې کې دانه ملایږي، د 6,000 والا، 5,000 والا، نو بس مختلف شی نه دي کنه. صحیح ده جی. دا ملاویږي جی. او ستاسو په هول سیل باندې ورکوي کنه؟ هول سیل باندې خرڅو، لکه دکانداران چې کوم راځي پرچون باندې ورکوو جی. زیات تر دې سوات، کوهاټ، د دې ځایونو خلک راځي دکانداران، او هغوی موږ په توګه باندې سامان ورکوو. صحیح ده جی. او دا کوم آیټم چې ستاسو دلته دي کنه، بریک بوستر، دا اوریجنل دی؟ بالکل دا اوریجنل دی، بالکل جی. او دا بس هلته جاپان کې چې کوم دی ګاډي کټ کیږي، دا هغه ځای نه چې کوم دی دا سپیر پارټ راځي، او بیا دلته چې کوم دی پرچون کیږي، نو بس کوم چا یو شیز پکاري دی، چا بل پکاري دی ګاډي کې، لکه ګاډي کې چې چا څه شی خراب وي، نو دلته په شوبه کې ملاویدای شي. صحیح ده جی. اکثره خو بریک بوستر ملاویږي دا هر ګاډي والا، لکه مثال اوس چین مې کرولا شولا، 2010 کرولا شولا، اگزیو شولا، فلډر شولو، اکسلای شولو، بس دا هر یو گاڑی چې کوم جاپانی گاڑی دی هغه موږ سره سامان ملاویږي. صحیح. مینوالو ته خپل ایڈرس هم لګ ورکا. نو بس دا زما ایڈرس دی چې دلته جاپان مارکیټ شوبه بازار مین چوک کې چې کوم دی جاپان پلازا ده، دې کې لاندې بیسمنٹ کې زما چې کوم دی سونه نمبر دکان دی جی. صحیح ده. موبایل نمبر هم دی ورکا خپل؟ موبایل نمبر خو زما 0300 912 85 13 نمبر دی. صحیح ده جی. ډیره مننه، جزاک الله. الله حافظ.